بسم الله الرحمن الرحيم ګران مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه د کورونا وایرس ناروغي حوالے سره یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا په ملک کې د کورونا بیماری یا ناروغي په فل سوینګ کې ده نو د دنیا ډاکټران دیگه دي چې د دې لپاره علاج راوباسي او د دنیا ساینسدانان دیگه دي چې د دې لپاره ویکسین راوباسي نو په دغه سلسله کې مختلف ټرایلز لګیا دي روان دي په دغه ټرایلز کې یو ټرایل او یا یو طریقه علاج چې دی هغه پلازما تراپی ده نو په پلازما تراپی باندې د دنیا په مختلفو ملکونو کې ټرایلز روان دي او په ځینې ملکونو کې د هغې سکسس ریټ چې دی هغه زموږ سره 70 نه 75% پورې دی نو نن به موږ په دې خبره کوو چې پلازما تراپی څه شی دی کم انسانان پلازما ډونیټ کولی شي کم انسانانو ته د پلازما ضرورت دی او کم خلک چې پلازما ډونیټ کی آیا هغوی ته څه نقصان شته او که نه نو اول به دا خبره کوو چې پلازما تراپی څه شی دی نو دا پلازما چې دا زمونږ په وینې یو اهم جز دی زمونږ وینه چې ده هغې کې 50% پلازما وي په پلازما کې الله پاک دا خاصیت ایښی دی چې بهر نه کم جراثیم زمونږ وجود ته دننه لاړ شي نو هغه جراثیم خلاف په دغه پلازما کې انټي باډیز تیارېږي او د دغه انټي باډیز کوشش دا وي چې دغه جراثیم نیوټرلایز کړي سیلز ته یې دننه پرېږ نه دي او د وجود نه یې بهر ته وباسي اوس پلازما تراپی په COVID-19 کې څه شی دی نو COVID-19 یا کورونا وایرس ناروغي تاسو ته پته ده یو وایرس ته وجنه کیږي دغه وایرس چې کله زموږ وجود ته دننه داخل شي نو زموږ ایمیون سیستم دغه وایرس وپیژني او په دغه پلازما کې د دغه وایرس خلاف ټارګیټډ انټي باډیز تیار کړي او دغه انټي باډیز خپل پوره کوشش وکړي چې د وایرس د وجود نه بهر ته وباسي نیوټرلایز کړي چې کله دغه وایرس د وجود نه اوسي نیوټرلایز شي نو دغه انسان صحتیاب شي نو اوس هغه انسان چې هغه د COVID-19 نه صحتیاب شي نو د هغه د وجود نه دغه وایرس ووتی وي خو د دغه وایرس خلاف چې کوم ټارګیټډ انټي باډیز وي هغه د ده په پلازما کې موجود وي نو دغه پلازما دی د COVID-19 یا د کورونا وایرس ناروغۍ ښکار بل انسان ته ډونیټ کولی شي دې ته پلازما تراپی اوس کم انسانان پلازما ډونیټ کولی شي نو هغه انسانان د چا عمر چې د 18 کالو نه والا د 50 کالو پورې دی هغه انسانان د چا وزن چې د 50 کیلوګرام نه بره دی هغه انسانان چې د هغوی هیموګلوبین لیول په ښځو کې د 12.5 ګرام پر ډیسیلیټر او په سړو کې د 13 ګرام پر ډیسیلیټر نه بره دی هغه انسانان چې د هغوی په وجود کې نور ناروغي نه وي هغه انسانان چې هغوی سټیراید نه استعمال کړي هغه انسانان چې هغوی ځان انټي باډیز ټیسټ وکړي او د هغوی انټي باډیز ټیسټ پازیټیو وي او انټیجن لیول یې زیرو وي نو دا هغه خلک دی چې دی د کورونا وایرس ناروغۍ سره ښکار انسان ته خپله پلازما ډونیټ کولی شي اوس کوم انسان ته د پلازما ضرورت وي ګوره تاسو ته پته ده چې په کورونا وایرس ناروغۍ ښکار 80% انسانان چې دي هغه سیمټم فری وي صحتمند وي هغوی ته څه مسله نه وي نو لحاظه هغوی ته د پلازما ضرورت نشته کم انسانان چې سیمټم هغوی ډیولپ کړي وي لکه هغوی ته شارټنس آف بریت وي هغوی ته ټمپریچر وي هغوی ته باډي ایکس وي هغوی ته ډرای کف وي هغه هسپتال کې په وارډ کې اډمټ وي یا هغه په های ډیپینډنسي یونټ کې اډمټ وي نو هغوی ته د پلازما ضرورت وي اوس چې پلازما څوک ډونیټ کوي او څوک یې اخلي نو هغې لپاره یو څو بیس لاین انویسټیګیشنز دي چې هغه په لیبرټریانو کې کیږي بل خبره دا ده چې اوس ستاسو په ذهن کې دا یو سوال راتلی شي چې کم انسان چې د کورونا ناروغۍ نه صحتیاب شوی هغه دا سوچ کولی شي که فرض کړه زه پلازما ورکم زما انټي باډیز لیول کم شي نو ماته به د هغې څه نقصان وي او که نه نو زمونږ ایمیون سیستم کې الله پاک دا خاصیت ایښی دی چې کم کمی په هغه انټي باډیز کې راشي هغه کمی هغه ایمیون سیستم په خپله پوره کوي نو لحاظه په پلازما ډونیشن کې د خاطرې هیڅ قسمه خبره نشته خو دا انټي باډیز چې دي دا پروټینز دي زموږ سره نو کوم انسان چې پلازما ډونیټ کی هغه پکار دي چې هغه پروټین رچ خوراک استعمال کړي
دا د پلازما تیرابي حواله سره یو څو خبرې وي. په آخر کې به زه تاسو ته دا درخواست وکم چې پرون ما په سوشل میډیا باندې کتو چې په پېښور کې په 8 لک روپۍ باندې پلازما خرڅه شوې ده. نو مهرباني وکړئ چې کوم انسان د کورونا وایرس نه صحتیاب شي هغه دې د الله لک لک شکر ادا کړي، هغه دې په خپل پلازما چې دا هغه یو صدقه جاریه وګڼي او بل انسان ته ډونیټ کړي، په دې باندې بزنس نه کوي. او بل خبره دا ده چې د کورونا ناروغي چې ده دا د الله تعالی د طرف نه یو عذاب دی. د دې د وجې د انسانانو د یو بل نه نفرتونه پیدا شو. نو مهرباني موږ پکار ده چې موږ وکړو چې موږ اجتماعي توبه د الله پاک نه وباسو چې الله پاک موږ د دې عذاب نه اخلي.